مشران سرپرستان چې دی حافظانو سره راغلی دی او د پاره دا د خوشاله خبره ده. دا د قرآن مجید یو ښکارا او واضح دلیل دی چې د دې برکت د یو کس سره خاص نه دی، نه یې د یو خاص دغه سره چې بس هغه به یو کس سره وي بل چا سره به نه وي. دومره عظیم کتاب دی چې کله ویلی شي نو هغه لا برکت ورکوي، چې اورېدی شي هغه لا برکت ورکوي، چې ورته ګوري هغه له هم برکت ورکوي، چې محبت ورسره ساتي هغه له هم برکت ورکوي، چې خدمت یې په څه شکل کې کوي هغه له هم برکت ورکوي. د علماو نه به تاسو هغه حدیث اورېدلی وي چې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې د حافظ مور او پلار ته به تاج پسریږي او د هغې رڼا به د انور نه سیوا وي، او هغه چې ستاسو په کور کې دننه وي هغه په هندوستان کې یو بادشاه تیر شوی دی، اورنگزیب عالمگیر رحمۃ اللہ علیہ، عادل بادشاہ و او صوفی بزرگ و دا سڑیر کم وی چه بادشاہوں وی او زبر وم وی. او دا سی بادشاہان دا صحابون رستم دیر شوی دی چه اغی کاملان اولیاء اللہ و عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ چه نن زمانگا دا مدارسو که دا حدیث و سمرہ خدمت کی گئی دا دیس سرخیل او فکر مند حسی چه ونو حقا حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ بیا رستو زمانہ کیوں دیر نیکان او اولیاء اللہ بادشاہان تیر شوی دی لکه سلطان شمس الدین التمش رحمت اللہ علیہ، اورنگزیب عالمگیر رحمت اللہ علیہ، داسې د قرآن مجید حافظان مو دی. او په رستو زمانہ کیوں مو هم بعضی حافظان د قرآن مجید هغې تیر شوي دی. کتابونو لیکلي دي وایي چې یو بزرګ وفات شو په هندوستان کې، د هغه نوم دی قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ. دا قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ چې و ډېر لوی ولی الله او ډېر بزرګ و، د دنیا موریدان یو، د دنیا خلکو ته الله تعالی د دوی په لاسو باندې د توبې توفیق ورکړه. الله دې موږ او تاسو ته هم د توبې توفیق را نصیب کړي، ځکه نو توبه چې وباسلی شي نو نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي التائب من الذنب کمن لا ذنب له، توبه ایستونکی د ګناه نه داسې دی لکه داړو د سره دا ګناه کړی نه وي. څنګه چې زمونږ دې کشر په دې مناجاتو کې وي چې الله زمونږ زړونه بدل کړه، الله زما زړه بدل کړي، چې زړه بدل شي د زړه کیفیت بدل شي، نو حضرت فضیل ابن عیاض رحمت اللہ علیہ په اول کې هغه د خپل وخت مشهور ډاکو یادېده، او ډاکې به کولې فضیل ابن عیاض. تا
تاسو خو زما خبره باندې پوهېږئ که نه؟ تا ولې ملګري دي سټیج باندې را ته ښکاري ګیر پلګین تاسو دی ته ګورئ وایي صاحب کښېنئ تاسو کښېنئ دا اوبه مه ګرځوئ سړی څوک د تندې نه مړېږي پیدا حافظ صاحب ته کښېنه پرېږده په خپله کښېنه زه اوس ماته ګورئ ده درود شریف وایه اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد وبارک وسلم سره مجلس غیر سنجیده شي نو سلطان شمس الدین الدمش رحمۃ اللہ علیہ د قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ مریدو پیری مریدی خلکو په بل طرف باندې واړولا پیریانو والا تم پیروئے تعویذونو والا تم پیروئے اسی دا ملگری یو بل سره خاندن ام پیروئے زمونږ د اکابرو د دارالعلوم دیوبند اکابرو که یو حضرت او یو عالم داسې نه ده تیر شوی چې هغه د چا خپل زمانې د یو مرشد په لاسو کې لاس نیوېښی او د هغه په لاسو یې توبه نه ویست. حکیم الامت اشرف علي تانوي رحمة الله علیه یو ځل تقریر کولو وکیلانو ته، نو یو وکیل پاسېد نو هغه ورته ووی چې تو مکمل از کمالی کیستی، تو منور از جمالی کیستی. دا ته چې دومره ښکلی تقریر کوې نو د چا په کمال باندې داسې مکمل یې او د چا په جمال باندې داسې صاحب جمال یې. نو اشرف علي تانوي رحمة الله علیه ورته دا هغه په هغه شعر کې جواب ورکړو، من مکمل از کمالی حاجی یم، من منور از جمالی حاجی یم. زه د حاجی امداد الله مهاجر مکی په کمال باندې مکمل یم او زه د حاجی امداد الله مهاجر مکی په جمال باندې داسې ښکلی یم.